سلام درنو ولیدونکو درنو ولیدونکو تاسو ټول ته هرکلی ستړي مشي نن د شمشاد رادیو د لسمې کلیزې په مناسبت تومره شوخه ته روان دغه مراسم ویل شوی زموږ همکارانو د شمشاد رادیو د لسکلن مزل تر سراوی لپاره لومړی لار هواره کړې نن دا مزل تر دغه ځای پورې رسیدلې او بالاخره موږ ټول سره خوښ یو چې موږ په بریالۍ توګه دغه لسکلن مزل وکړو انعکاس ورکړل شو ډېره زیاته مننه کوروده